ویزه د زناورو په خبرو ښه پوهېږم. ابل ته وي تا کې څه کمال دی؟ وی زما د سترګو دا کمال دی چې په توره تیاره کې یو ځل څوک یو ځل ووینم، چرم نه خطا کېږي. محمود غزنوی ته مخ راوړ، یا لکه وی تا کې څه کمال شته؟ او وی ما کې مې یو کمال شته، وی یو سړی چې پانسۍ ته ورسېږي او زه ږیره داسې وخوځم نه د پانسۍ نه بچ کېږي، ولکه ستا دا کمال پکې د ټولو نه ښه دی. ځکه موږ خو غله یو، کېدی شي حکومت هم ونیسي او پانسۍ کوي مه، او ته ږیره وخوځې موږ د پانسۍ نه بچ شو. ستا دا کمال ډېر ښکلی دی. بیا یو بل ته وایي چې داسې ملګري چې راجمع شي نو هغې له د یو مشر ضرورت وي، نو زمونږ د دې غلو باچا به څوکې، مشر به هم څوکې. یو ورته وي دا لږ ښه دی که نه چې ږیره وخوځې او پانسۍ نه بچ کوي، دی به باچا کړو. ټولو اتفاق وکړ، محمود غزنوي زمونږ د غلو باچا شو. بیا وایي چې داسې با کمال او هنرمند ملګري نور کله راجمع شوي نه دي لکه نن چې راجمع دي. نو نن خو داسې غلا په کار ده چې د دې نه پس د بل غلا اډو ضرورت پېښ نه شي. یو کس په کې اواز وکړ، وایي د محمود غزنوي په کور به ورشو، ډېر غوړ کور دی، ښه به وو، بل غلا ته به اجت نه وي. وایي راځی چې پرې ورځو. بس ټول د محمود غزنوي کور طرف ته روان شو. چې د محمود غزنوي کور ته غله ور نږدې شو، نو سپو غپل، ټولو سپو چغې والې غپلې. او د محمود غزنوي د کور په دیرشل دوه سپي دي سر یې ایښې دي، خاموش دي، غږ نه کوي. یو سپي سر راپورته کړ، یو غپ یې وکړ، بیا د بل هم سر راپورته کړ او غپ یې وکړ، واپس یې سر کېښوده. یو غل دی بل ته وایي دا ټول سپي چغې وایي، دوی په دې چغه کې څه وایي؟ هغه ورته وي دا سپي وایي چې د باچا په کور ډاکه ده، د باچا په کور ډاکه ده. ټول سپي دغه چغې وایي. دا په دیر شل چې دا یو سر راپورته کړ، نو دا بل ورته وایي نمک حرامه، ټول عمر د باچا د کور خوراک دې کړی دی، او نن د باچا په کور ډاکه ده، ته خاموش پروت یې، اسم نه وایي. وایي هغه سر پورته کړ، یو غپ یې وکړ. په غپ کې هغه وایي چې باچا په خپله ورسره، موږ ورسره څه وکړو؟ دوی یو بل ته وکته چې او باچا را سره دی. بیا د محمود غزنوي کور ته ټول خلک دا غله ور ننوتل، او مال او خزانې یې راواغشتلې، او ځان ځان له پنډونه تیار کړل. یو پنډ یې محمود غزنوي لم تیار کړ، ور په سر یې کوي دا ستا حصه ده. خلق روت الله غل خپل خپل کور ته ځي. محمود غزنوي د ار یو غل کور معلوم که چې دې کم کور ته ننوتو، دې کم کور ته ننوتو. محمود غزنوي کور ته لاړ، آرام یې وکړ، سار په عدالت کې کېناستو، او پولیس والے اولیګل، او هر یو غل لاس تړلې دربار کې پیش کو. محمود غزنوي په غوسه کې دی، او حکم یې وکړ چې دا غله بوځې او فلانی چوک کې زوړن کې، او دومره ورځې به زوړن دي او خلک به ځي او راځي، ورته به ګوري، عبرت او نصیحت به تیلي چې د باچا د کور غلا کوي دا به سزا وي زوړن دی کې. د غلو رنګونه داسې ګډوډ شو، خراب شو. و یو غل کله رنګ ښه شي او کله خراب. دویم حکم وشو روان کې زوړن دی کې. نو چې روانولې، یو غل مخ راواړو، یې بادشاهان چې چاله د مرګ سزا ورکوي، نو اخر کې ته تپوس کوي په زړه دې سارمان شته؟ تا خو موږ مرګ له روان کړو، وای نه چې پړه دې سارمان شته. نو باچا ورته وي وایه پړه دې سارمان دی. نو دی ورته وي بیګا چې موږ غلا له را روانېدو، نو هر یو غل کې چې کم کمال او هنر او ناغه بیان که، او په موقع ار چا خپل کمال خولې دی، بیگا ما ویلو چې ما کې یو کمال شته، نو ما لا خپل کمال ښکاره کړی نه دی، که اجازت وي نو زه به خپل کمال ښکاره کړم. باچا ورته وي وایه تا کې څه کمال دی؟ وایي ما بیگا وی چې زما د سترګو کې دا کمال دی
چې د شپې توره تیاره کې یو ځل څوک ووینم چرې م خطا کېږي نه صاحب بیګا میټنګ کې خو ته م منګ سره وی او تا م په اخره کې څه ویلي وو تا وی چې یو بنده پانسی ته ورسېږي او زه ږیره وخوځوم هغه د پانسی نه بچ کېږي مهرباني وکړه ږیره وخوځوه ی باچا او خندل وی چې زه ټول مې وبخلی معاف مې کړی اوس دې قصې ته لږ د سره بیا فکر وکړه چې په دې کې څه عبرت او نصیحت شته او که نشته دی نو او دې کې عبرت او نصیحت شته یو عبرت او نصیحت په کې دا دی چې د محمود غزنوي په مخ کې د هغه خزانې لوټلې کېدې ښې ورته کتل هېڅ هم نه وی خو چې سبا له عدالت کې راغې کیناس او په غوسه کې و او حکم یې وکړ ټول پانسي کې نو څوک ته څوک بچ کولی شي نه نو دغه شان ته نن موږ د الله نه غلا کوو دا د شریعت خلاف چې څونه کارونه موږ کوو دا موږ د الله نه غلا کوو نن راته الله ګوري اسم نه وایي خو سبا د قیامت په ورځ چې الله وایي دا ټول جهنم ته بوځي څوک به ورته خلاص کړي د خلاصي څوک نشته دی دویم عبرت او نصیحت په کې دا دی چې د دنیا څومره هنرونه او کمالات دي نو دا بنده تختیدار ته رسي پانسی ته رسي نو د دنیا په دې هنرونو او په دې کمالاتو غافره کېږم چې ما سره دا ډیګري ده او دا ډیګري ده او ما کې دا کمال او دا کمال د دنیا هنرونه او کمالات بنده پانسی ته رسي البته یو هنر هغه د کار دی هغه پیژنګلو ده معرفت دی چې د یو غل باچا وپیژنده ځان یې هم د پانسی نه بچ کړ او خپل مجرم برګري د پانسی نه بچ کړل نو دا معرفت دا یو ښکلی کمال دی او زموږ په دې دیني مدرسو کې چې دا څونه استادان دي دوی ته الله خپل معرفت ورکړی دی دا عالمان دا استادان دوی ته معرفت الهي میلاو دی او په دغه معرفت د الله د نافرمانۍ نه د الله د سزاګانو نه ځان هم بچ کوي او دا ټول قام هم بچ کوي ځای په ځای د عالمان چې وعظ او نصیحت کوي دا قوم د جهنم نه بچ کوي دا معرفت دیني مدرسو کې الله دې استادانو ته ورکړی دی.